کم کاټن دی ته کم نه کوي دې ته وی خړ خړ کلر خجی کاټن میں چولې دې او ماته اوریدونکو نور کله ماته برډ یاد کړ ماته داسې اوریدونکو وش کړم نه دا او کی کیمرا نه راوړې روډین خفه مته دې زیاته مننه کوم سلامونه ایزارو لک هاشمی فام باغونه ته چې بی وفا نه نو سه اخر دعا د چا د زړې نن راته وایا او صفا صفا حالونه هلا هلا ډېر زیاته مننه شکریا ادا کو اے چې بی وفا نه نسه اخر دعا لیکلې ده که دا لیکلې ده دعا د چا د زړې ښه اخر دعا د چا د زړې نن راته وایا صفا صفا حالونه اوکے او ټپه ده نو بس د چاچی بس وی اورګه یو شعر دی اگر نه شو چې بیا بیا ته ګم زه سیر ډېر زیاته منه زار یو جهان مننه زار لګا شي پر باب ونیر وی چې هغه وختونه در نه هیر شلو جانانا زده اړو خیال کې ناراضه ما اے های ډېر زیاته مننه مهرباني جی او جهان مننه سلامونه سید حبیب الله هاشمی فرام باغ بونیر ډېر زیاته مننه کو یو جهان مننه یو دنیا مننه او دیو کې چودری خالد زمان بری جی کم دې کې ک را سرګن کو او دا چې کم دې آپ اپنے لیے لے لیں ٹھیک ہے کوئی مسئلہ نہیں ہے دادا سے کیا زمین والو زما اسٹوڈیو کے نور کلا خطا است پتہ زما چ کلا برتھ ڈے وی نو دا ما ستا سر وجی مناو نکڑا گنی حالان کی زما چ 11 بجے کم شو وی پاگے کے ہلا گل وی غباری وی درز دروزی دادی چودھری خیرات کو کی کہہ روڑو او بلا خبر د چ ستا سو پوجا تا سما تے وشکڑی نہ دا نو پدی وجہ بارے ما پروگرام کینسل کو دا یو گھنٹہ پروگرام دے نو ما جے زوری دن کی با لگ شانتے انجوائے کی او دا پروگرام بم انجوائے کی کتا سو وای چھ دا ننے پروگرام ہوندا گورو نو چودھری خالد زمان بری چھ کہ یوٹیوب چینل لے نو پاری بار تا سودا کتے چھ دیر زیاد مننہ کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ چودھری خالد زمان بری السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام دا سن دا مائک تے سن دی اوے دے کے آواز اتیا مائک نے ہاں جی بالکل السلام علیکم مینوالو سنگے تا سو خیر ٹھیک ٹھاک ہے آواز نہ دی بالکل السلام علیکم سامعین کیسے مزاج ہیں آپ لوگوں کے ٹھیک ٹھاک ہیں پھٹ پھاٹ ہیں مزے میں امید کرتا ہوں کہ سبھی ٹھیک ٹھاک ہوں گے پھٹ پھاٹ ہوں گے مزے میں ہوں گے اور ڈاکٹر شفیق الرحمان صاحب بڑی غور سے جو ہے نا ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں ڈاکٹر صاحب کیا ہم ویڈیو میں جو ہے نا ٹھیک لگ رہے ہیں بالکل اچھا کیمرے کی سیٹنگ ٹھیک ہے نا بالکل ٹھیک ہے اوکے جی اوکے مطلب خدمات دادی چې استودیو ته ډېر زیاته مننه کوم اغي مونږ راکې کرا وخت دی وینم کیک چې کم دی زمونږ د طرف په شو ډېر زیاته مننه کوم شکریا دا کوم یو جهان مننه چې تاسو یې درو مرشا په نوم باندې پیژنې او زمونږ ډېر زیات ریسپیکټیبل دی او زمونږه بلها ژوند وی سرو شو ډېر زیاته مننه کوم دوی چې کلم زمونږ لګې لګې خوشاله دي دا غې ډېر غټه خوشاله جوړې کړې دي دا غې ډېر زیاته مننه کوم شکریا دا کوم یو جهان مننه یو دنیا مننه اغي بل مل گرے انٹروڈیوس کی مطلب السلام علیکم ورحمۃ اللہ پندرہ کال نیم جون او د ریډیو دلبر د ډېر
شکر گزار دا دوم شکر گزار دے کے ریڈیو دلبر پلیٹ فارم سارا بدیتا یو شناخت ٹول کی پکے نا غور دنیا کے با دیتا ملا شوی دا نو ډیر خوشحال شوی ما الله دې مرادونو پورا کړی دی آمین او نیکم ډیر نیک انسان دا او یو شهر دا پاره چې انسان بارن کال بت پسیا کې نو الله نه بغواړي چې صرف دا شی او دا شی هم دا سی وو چې الله نه بغیر چې څوک بادشاہ هم دې ته نه ورکولې اگر گرانو ڈیرو نو اللہ بر رضا دے دینا نو اللہ باغا دل ور کڑے دا اگر کم جو ڈیر زیاد خوش حال شوی ما نور دا جن بخشی دینم ڈیر زیاد بخشی او دا سے رز بس جن کے با دا وختون زیاد کالونو با هر کال با دینا خشی هر کال با دینا خر کال با وشی دے او ڈیر ڈیر مبارکی با ورکو ما دے پخپل ڈیر زیاد مینا کئی دا سوابی ڈسٹرکٹ چا صدا پیخاور پورے خلق الحمدللہ دے سر دا سی مینے کئی چا سنگا ٹول سوابی کئی کنا نما تا یو رد یاد را کرے دا اگر کسا بتا تا کون ما کنا قسم کو خدا دا بالکل رشتیا خبر را ما کے خواہ برس ڈے ٹو یوشے میں دکا ہے نو ما دعا اونم ورکنے دی دا زرل دا کل سے نیزلی بتا سنگا ہوئے دا زرل کل مونا دا کمینا دا زرل کمینا نو مینوالو دے دے خاص موقع کہ یو خا خبرہ بتاتا وے مکانا اس کو دیتا وے مکانا مبارک شاہ دے یو کروڑ روپے والا سوابی پرے دا کنا دبوئی سر جی نا بات اگر آج یاد دا کنا چا صدا کے دا تقریباً 2004 کے دارے کے آٹھ کے سات کے سات سات 2007 2007 نا ماشاءاللہ دا آلتا ڈیوٹی جو این کرے دا نیو نیو ریڈیو دلبر انسٹالیشن شوی دی کنا نو بیا جی کلمات مشری ملاو شوی دا اگر یارا بارا کے ملاو شوی دا کنا نو وقت دا سرا لیو کہ سوابی تا دی ضرورت را لیو یو کس قابل کس ضرورت را لیو کنا نو ما دے طویلی مبارکشا تا تبا ٹرانسفر کوم کنا سوابی تا نو خدا کی قسم جتنا یہ اس دن رویا ہے چا صدا کو چھوڑنے کے لیے وہ دن میں مر جاؤں گا لیکن وہ دن مجھے نہیں بھولے گا مینا والو اس کا اتنا مطلب ہے کہ پیار تھا جیسے آپ لوگوں کا پیار ہے اس کے ساتھ تو اب تو یہ الحمدللہ سوابی کو چھوڑنے کا بھی نام نہیں لے سکتا اور سوابی والوں کو چھوڑنا تو اس کے بس کی بات ہی نہیں ہے بس اس دعا کے ساتھ آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گا بل خوازی سنگا فینش ہوا نماتا دا دین جب سنگا تلاور کریوں کہ سنگا سنگا بنا کئی جیب کے پکچر پکچر خیر دے پکچر نو با سکنا تا سر ولی خدا کنا بولے یا دو پکچر نو خو با سکنا زما گنشانا بالکل بس په دې لږ ټایم کې زما چې څومره زما نږدې ملګري وو زموږ سینئر وو هغې ما سره راغلي دي په دې اصل کې پروګرام یو ګنټه دی نو په هغې کې موږ سره ډاکټر صاحب هم دی کوم چې زما سره کلینک کې ناست وي مطلب دا دی هغه سهار نه والا تر 500 بجو پورې شفیق الرحمن صاحب هم نیوز اور زیاد خلق په انتظار دي د پغور ګورې جی دا وګوره دا نیوز دا د پختو نیوز تاسو په یوټیوب چینل باندې تاسو بیا د چودري خالد زمان بری چې کوم دی یو ګنټه پس یا یو دوه ګنټه پس چې کوم دی هغه تاسو ګوره نو هغه هم راغلی دي زموږ په دې خوشحالو کې شریک دي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام سر جی مننه شکریا چې تاسو موږ راو او تاسو کوم باندې تاسو د نوي کال د شروع کېدو مطلب دا خوشاله یو دا سو کاله یو دا ټول دا سودا غمونه دی الله ستاسو نه لري کی او راتون کې کال دې ستاسو لپاره د خوشحالو او د سو کالو کی او چې ستاسو خواهش وي ستاسو زړه غواړي چې دا غي مطابق ستاسو سره هغه سي
ډیره زیاته مننه کوم خو هغه غش دی راته هم د نیوز په انداز کې و که خلک وایي چې اوس به وایي چې عمران خان خو خپله کوداري په خپله وبانې والي خالد درته وختې وي چې څه مطلب دی دغه خبره به یې کله کوي نو داسې ده د دې د انداز نو ډېره هغه نیوز طریقې سره چې کوم دی دوی ته مونږ وش خو ډېره زیاته مننه کوم شکریا ادا کوم او خلک به یې چې کوم دی ګوري چې دا زمونږ نیوز کاستر دی کوم چې د پښتو نیوز کوي او خلک بلها په زرګونو خلکه د دې په تمه باندې نو ډېره زیاته مننه کوم شکریا ادا کوو یو جهان مننه تاسو مونږ سره رالی او مونږ لپاره چودري صاحب هم یو جهان امیوالو دا دی ارمان ملک صاحب تاسو ډیر زیات فرمایشونه هم کوي چې دی ویډیو کله راځي دی راغی چې نن سکرین ته رالم جی دارمان ملک السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اور سر جی مینی مینی ہیپی ریٹرنز عبد الی تھینک یو سو مچ سر گیرے دا سٹوری زیات مبارک شی اللہ دیو کی جے جون سمره کامیابی تاسو نه پاتې دي الله دې وکړي چې تاسو په دغې قسمت کې چې کوم دی نو په دغې کال کې ولیکلی شي امین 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 ډېره زیاته مننه لرې بیا تاسو ته ډېره زیاته مبارکي درکوم ډېره زیاته مننه کوم شکریا ادا کوم یو جهان مننه یو نور وتی کوم نیمه زسته نشم ویلې نور وتا زین نه کې پیسې لري زما ټول نظر مو ټیک ته جی نو دا خبر څه ټایم مې کوم دی نو د کې ته زلا اس چو نن چې کوم دی نیاز بھائی تاسو به سره ورغړی جی ټول ناول خو مبارک شاہ صاحب ته او خالد زمان بری صاحب ته ڈاکٹر شفیق صاحب ته ارمان بھائی ته عبد الحسین بھائی ته په اسٹوڈیو کې هر کلی ویم د دې نه علاوه ټول اوریدونکو خبر دی چې د دې ریډیو بنیاد چې کومو کسان یو وایي کې اور مبارک شاہ صاحب دومو بیا شپاړس کاله چې کوم لینو د ثوابه ولست چې کوم لیډر په زبردست طریقې سره انټرټین کو دای په زړونو کې ځان لا زه پیدا کو او زما خو دواړه استادان دي خالد زمان بری صاحب مې استاد دی او مبارک شاہ صاحب استاد دی نن که زه پر یې پوسټ باندې منو دا دی هغه د دین هغه زده کړه ده چې ریډیو کې به کار څنګه کوي پروګرام به څنګه کوي د خلکو په زړونو به راج څنګه کوي حالانکه زه ډېر په کار کې چې کاهل وي اسان طبیعت انسان یم خو د دې هغه فارمولې مې استعمال کړي نو اوریدونکو ستاسو په زړه کې مې ځان له ځای جوړ کړو الله دې کړي چې مبارک شاہ صاحب څنګه تاسو د شپاړس کال انټرټین کړي الله پاک د دې عمر کې برکت واچي او تر اخره پورې چې کوم دی چې تاسو دې له کوم دینه محبت ورکړی دی هغه ماته پته ده زه اکثر دې ملګرو ته خبر کوم بری صاحب خاص کر دې جونیئر ته چې مشران وی کنه چې یاره بیمار کې ډوډۍ وخوره نو سل کال همداسې وه هغسې دا خبره دا غونتې را خو صرف د دې لپاره یې کوم چې د مبارک شاہ صاحب کوم محنت کړی دی او د چار سدې نه راغې یا چار سده کې دي کوم محنت کړې زما په خیال زموږ په دې ریډیو په درېو ریډیوګان چې کوم زموږ پیژنګلو دي نه یې دومره زیاته کامیابي چانر حاصله کړې نو الله دې د دې ژوند او ګلو ګلزار کی الله دې د دې کورنۍ کې دغه شرط خوشحالي راولي او الله دې کې چې دې په ژوند کې هر ورځ سالګروي دې نه علاوه اوریدونکو خالد زمان بری صاحب هم په سټوډیو کې ولاړ دوه زما سینیئر دي نو خالد زمان بری سے بوم ڈرے شکریا ادا کما دغه سینیئر دل کړه لاس کې مایک در کې او د خبرو د دعوت تر در کې لای په مخ کې خبرې کول چې کندي دا ګران کار وی پرې نه پر شرط داري چې ته ستر زړه نه انسان سینیئر ګرین دا دواړه د بس سینیئر دي او الله ری ټول مر خوشاله ساتي ډیره زیاته مننه کوم یو جهان مننه نیازلی سیب زمونږه پروګرامینګ مینیجر دی او پر ټول اف ام کې کمپرومایز والا مطلب هر چا سره د وق خبره مطلب د هر چا سره کمپرومایز هر چا سره منډه تړ نو دی پدی باندې یاد دی نو دغه شان زبا دغه فرض هم دوی ادا کړ ډیره زیاته مننه کوم شکریا ادا کوم یو دنیا مننه او په لک ټایم کې تر ټول نه زیات لستر جوړول اغا د زمونږ چې کم دی نیازلی سه په لک ټایم کې نو ډیره زیاته مننه کوم شکریا ادا کوم یو جهان مننه او مرشا صاحب د نیاسه بارګه یو خبره کول غواړم چې دا هغه زمونږ د ګلدسته یو ګل دی دې ځان لا یو پہچان جوړ کړی دی دې ځان لا یو انداز دی نو بلاش ارزګان انداز دی چې لکه هغه کې کدي زم شاملې مل کډې زیات داس دی چې هغه لکه کاپی پیسټ ولا خبر کوي نو خبره راځي چې دې ځان لا یو منفرد انداز دی سټایل دی نو هغه لکه ټولو نه اړه کې دی بالکل دا دې کې ریډیو ته راځي نو ما چې ته ریډیو دا کوم مبارک شاه صاحب دو نظیر صاحب مبارک شاه صاحب سره لکه نوم کوم اورې دی او په دې په ملاقات لوم راغلی او مبارک شاه صاحب نو په دې سره ناستو نو ما ته وی ویني دې وی ور سبق تم نه لري आवाज دې چې کوم دې ما ته په دې ریډیو را پاره پټ دې بالکل مو سره باندې لګ مهنت خو کا وکړه او بیا هم دې هغه خدمت چې ما کړې رې کې دیش دې مطابق ما نه کړو کوشش مې دا کړې چې لګره بشرانو زه خدمت وکم نو الله پاک له اوس په وجه چې کوم دې مبارک شاه صاحب خبره لیس نه عمره کړو
عزت هم راکړل مینوال هم راکړل ډیره زیاته مننه کوم شکریا ادا کوم یو دنیا مننه یو جهان مننه خصوصي ری ډاکټر صاحب ډیره زیاته مننه کوم چې دی په دې قسمه پروګرامونو کې چې ما دا چوپا کیرا راوستل ډاکټر صاحب چې باندې او سایت سناستي سایت موږ ته ناراضي خو بهر حال دا ډیره زیاته شکریا ادا کوم چې مطلب دا دې ثوابې په لک ټایم کې ثوابې کې څومره مریضانی مطلب دا دې هغه ټول زیات دواګانې ورته کوي او الله ولا شفاء ورکړي هنن موږ سره پروګرام کې هم راغله دي ډیره زیاته مننه کوم شکریا ادا کوم یو دنیا مننه یو جهان مننه اوس سر جی ایس ایم ایس میں شامل کوم پروگرام کې سلگرا مبارکی درکڑے وا ہو تا سو تا خالد بھائی ندی ویلی ماں ہو بالکل جی ویلی مباشا بھائی کار کے بزی ہو اور نیکسٹ ایس ایم ایس دے آئی ایس بی ہیپی برتھ ڈے ٹو یو سویٹ لونگ ایم شاہ سر تھینک یو سو مچ سوری فار دیٹ خیر دے برتھ ڈے اوکے خفکے گما تا سو خالی ڈیر مہربانی جی نیکسٹ ایس ایم ایس ایم شاہ سر تا استاد سلام نیاز علی نیاز رمیل شاہ سر خالد زمان سر تا سلام نمبر ارمان او تھینک یو سو مچ جی اللہ دی کوئی تا سو ارمان پورا جی دسری گدی چن ایم شاہ سر چندا او ایم شاہ سر سنگھ اے سرگرا مو ڈیر مبارک شاہ اللہ مو خوشحال کا او نذیر سر ولی نہ دیرا گلی جی بالکل باغ راضی اگر مصروفیات تھی ان وغیرہ زیاد بیس دن سبا اگر تو سر وچ ریڈیو تو بنا سے بالکل جی پدی وجہ نہ رہے خیر جی ڈیر زیاد تو بنا جو جہاں بڑا مہربانی ورش دا کروی شو کہ تا سنا کی فریز بے نو بیچارہ را کا گما او تا سو چھ کم دیتا تقسیم کے او زبا اور دن کو تے پرومو پلے کم کابیریٹ کو منا راضی کابیریٹ کو راضی خیر دوائز بند دے دینا بابا وائس سے دین ویڈیو نا اور دن کو تو بیا اور دن کو تو بیا خیر ٹھیک شو دا اور دن کو مون تو بنا دی کنا خیر اور دن کو تاسو چ کم دی مونگا کیک کٹ کو نو دا سے چ دی خوراک تا ولار دی زما ہی شک چ دی دا دا خوراک تا ولار دی بار ہت دا ادا دا دینا وائس بند کا اور دی دا وتا ما اوکے ایمان شو جی بالکل جی لے زیادہ مون خو مائی کان سونه وی گو خیر ہاں ہاں اوکے ډیر زیات مننه کوم شکریا ادا کوم او دا کیک په زوس دی وخت کټ کوم دی ډاکټر صاحب دی خو دی خو راځي دا ډاکټر صاحب دی خو دی خو راځي ډاکټر صاحب دی خو دې کوم انګل نو پکې ناراضه ما نه نه خیر دا کې دا کس لاس خو لاو کوم لاس خو دا ارمان ملک جاړه دا سه وړ دی کنه چې دی به هغه کوی وټا دی باندې بل ټیبل هم کټ کی ټیبل هم کټ کی دا سر تاسو په خپل خجډیر زیات مننه دلته لاس کې رټول خاجي خان او دا تاسو تقسیم کې لپس دی Happy birthday to you. Happy birthday to you. Doctor Sibla Sradi Farka. Sahi dena so. Bas bas darse ne jilan de da. Taksim ka. Okay ji. Okay ji. Dera se ata banana ko shukriya da ko. Sir ta sada happy birthday to you sir. Camera ita. Camera na. خلق کو خوراک ته مو واسه ډیر زیاته ما نذیر نشته کې نو په مخسر لړل ډیر زیاته ما شکریا خیر خیر دې سم نه کیږي ما دې ما دې ما دې مې مز قرم نه کنه دا ما نه ملک صاحب نور مشته دي ما دې شکر مرګري او بل ځل لبا سره په دې کې نشته الله دې خوشاله ساتي کم ځای کې چی او زه به کوشش کوم چې دغه ملګری بیا راشي او دا به شان موږ سره په دې پروګرامونو کې شرکت کړي ډیر زیاته مننه کوم شکریا دا کوم د چوधरी خالد زمان بری هم چې په لک ټایم کې لک شان وړو کې شار پروګرام را جوړ کو او زما نور پروګرام چې کوم دی هغه کور کې دی بلا کیک هم بلا غټ روډ دی او بلا خل کرا غلیم دی نور پروګرام بازار ته کومه خدا اوریدونکو لپاره او د کتا سوې چې موږ دا ویډیو ګورو چوधरी خالد زمان بری یوټیوب چینل لے سرچ ولا ور کې د مبارک شاه سالګرا بالکل لک ټایم بعد بتا سو ملو شي جی او نو اني ټایم کې ټاپ اس یا اوریو پس پتا وسه هغه مطلب دا دی ویډیو ملو شي مینوالو ډیر زیاته مننه کوم شکریا ادا کوم یو دنیا مننه یو جهان مننه